دا چې سم زمونږ عمل نه دی ملګرو، دا چې سم زمونږ عمل نه دی ملګرو، لا ایمان مو مکمل نه دی ملګرو. او سوچ په کار دی، سوچ په کار دی، احساساتو باندې مزئ، دا یې لاره دا یې حل نه دی ملګرو. او کوم شعار چې د رهبر په ژبه اوړي، کوم شعار چې د رهبر په ژبه اوړي، دا شعار زمونږ خپل نه دی ملګرو. او میخانې او بتکدې چې ګډې نه کړي، میخانې او بتکدې چې ګډې نه کړي، تش خبرې د غزل نه دی ملګرو. میخانې او بتکدې چې ګډې نه کړي، تش خبرې د غزل نه دی ملګرو. او دی وای شیخ دی وای د زړه باد سپکوي خیر دی، شیخ دی وای د زړه باد سپکوي خیر دی، کاموال دومره پاگل نه دی ملګرو. ستا په سترګو په بڼو کې یو سړی، ستا په سترګو په بڼو کې یو سړی، اوسېده به د لیمو کې یو سړی. او غوږ غوږ به ورته ناست و په حجرو کې، غوږ غوږ به ورته ناست و په حجرو کې، یادېده به په مصرو کې یو سړی. او ساقي ساقي ګوره خفه درنه لاړ نه شي، نن راغلی مېلمنو کې یو سړی. او طوافونه ټوله شپه دا ستا د چمکا، طوافونه ټوله شپه دا ستا د چمکا، ستا د کلي په کوڅو کې یو سړی. او له سترګو او له زړونو نه لوېدلی، اوس ډېر نه ښکاري جرګو کې یو سړی. کامواله چې خبرېږم په ځان، زړه مې وړي په مسېدو کې یو سړی. غزل دی وی ریښې ګریوانه سړی چېرته لاړ شي، ریښې ګریوانه سړی چېرته لاړ شي، له خپله ځانه سړی چېرته لاړ شي. هر ته دنیا را باندې تنګه شوله، هر ته دنیا را باندې تنګه شوله، وایه ارمانه سړی چېرته لاړ شي. او چې د حالاتو دا خویونه ګورم، چې پښیمانه سړی چېرته لاړ شي. او چې ستا له مخ نه طوافونه کوي، نور به له تا نه سړی چېرته لاړ شي. چې ستا له مخ نه طوافونه کوي، نور به له تا نه سړی چېرته لاړ شي. او چېرته چې زما راپسې دی شاته، چېرته چې زما راپسې دی شاته، له دې خفګانه سړی چېرته لاړ شي. ډېرو خبرو باندې نه پوهېږي، ډېرو خبرو باندې نه پوهېږي، دا بې زبانه سړی چېرته لاړ شي. یو شعر به دا وویم بس دی نور. شعر دی وی غلی غلی په ګریوان کې اوبه کېږم، په ګریوان کې اوبه کېږم، لکه شمه په خپل ځان کې اوبه کېږم. او ټوله شپه له شوګیرونو سره جاړم، ټوله شپه له شوګیرونو سره جاړم، په ژړا ژړا وجدان کې اوبه کېږم. ناهیلي مې د ارمان په غېږ کې وژني، ناهیلي مې د ارمان په غېږ کې وژني، له ارمانه په ارمان کې اوبه کېږم. د انسان بربند وحشت ته چې نظر کړم، سر تر پایه په ایمان کې اوبه کېږم. کامواله کاموال له درده پروت دی په بستر کې، کاموال له درده پروت دی په بستر کې، څاڅکی څاڅکی په ګریوان کې اوبه کېږم. مننه تاسو ته. د نورو شاعرانو د شعرونو لیدو لپاره همدا اوس د شیبه باران یوټیوب چینل ته لاړ شئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ، د زنګ بټنه کېکاږئ او د خوندورو ادبي خپرونو څخه خوند واخلئ.